رب العالمین قرآن حکیم کی اعلان کرے دے او دا اعلان دا رب العالمین دا آدم علیہ السلام نتر دا نبی علیہ السلام پورا طول پیغمبرانو تا دے او بیا دا پیغمبرانو نرستو دا غوی امتونو تا دے فرمائی چھے اے پیغمبرانو دے ہر زمانہ کی خپل پیغمبر طویلی دے کلو من الطیبات وعملو صالحا چی تاسو دو کارو کے کم مال او کم رزق چی خورینو اغا پاک او صاف خورے حلال او بیا عمل اغا او کے چی پا کم اللہ خوشحالی گی نیک عمل ورتوئی روز پا دنیا پا جن کے دا نیک عمل دا قبل دو دا پارا لویسیز حلال خوراک خوڑل دی کہ یو سلی حلال و نخری او دا مال حرامی غلطی گندی دا عبادت دا خودے پا دربار کے ناقص دے نقبلی گی دیکھ دعا گانے کی دا اللہ پا حضور کے خودے تجاری دعائم نقبلی گی بعد وقت کی منگو آئیو زمان دعا نقبلی گی منگو آئیو زمان عبادت نقبلی گی دا غیلو یا بنیادی و جدار چی زمان خوراک پاک نی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویڈیر کرت یو سڑیوی منڈ ترڑی وی پا سرو پا گیرے دوڑے لوتی شکلیم دا جزیوی او دا اللہ پا دربار کے لا سنو چتکڑیو یا رب یا رب یا رب اے پروردگارا اے پروردگارا اے پروردگارا زمان دعا قبول کے لیکن نبی علیہ السلام فرمائی دوڑے حراما سکلا و خوراک او سکاک دوار حرام جام حراما چکم کور کیوسی گیا غا حرام فانا یستجاب لذالک نو کدی دیرم اللہ تا درخواسو نا کئی او چغی وی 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 او چه خوراک او سکاک او کور او دوڑے او جامار سا حرام دا دعا دا خدا دربار کے نقبلی گی نو دا دعا دا قبل دو دا پارا دا عبادت دا قبل دو دا پارا او دا اللہ پا دربار کے دا نزدیکت دا پارا لوی سیز چی دے اغا حلال رزق وڑن دی نو اللہ دے منگ دا حرام و نو ساتی و علال دے خدا را کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اسلی تا پوست للاڑ چی ورتکین آستا آغا زنقدن سخ شو دمر زنقدن سخ شو چی دا پیغمبر علیہ السلام پی ڈلوی رحم راگ چی یا خدا دا خود دیر سخ تکلیف کے نے او پیغمبران کوئی گی ہم پا دی صورت حال دیر تکلیف کی او نبی علیہ السلام دا کلمی دا شہادت تلقین ور تشورو گا لکہ دا زمان دا مسلمانے طریقہ دا چی او سلی مری دا مرگ وقت کی اغت تا کلمہ شہادت آوروا ور توایا ما چی دا سوایا ولی پا غب تکلیفی اسے ندا نلفظ دخلین او بازی او آوروا وطا دا دوالو جہان و سردار مبارک دا خپل برکتی خلین وطا دا شہادت کلمہ آورو شورو کرد دا اغت جبا نگر دیدہ نبی علیہ السلام تپوسو قوی سے چل خودے پدے سڑی کے تپوسو قوی دا کسا غلطی دا اسے گناہ دا پکے وی سیب نور خودیر دا منز پابند دا روجے پابند دا زکاة پابند مسلمان لے تکلیف ندے ورکڑیں یو نقصان او غلطی پکے وا اس دا پتہ نہ لگی چی دا خودے پا غیرانی ولی دے او کپا بلا وی اسے شیدے وی طول کے بے نقصان کو دبلن چی بے شیع غشتل درون بے تلخ پڑا چی بے ورکو کم بے ورکو اغشتل درانا ورکوال سپک دا چلے کڑے دے ددوالو جہانو سردار مبارک سر مبارک کتک چی اندازو لگی چی دا غلطی پس وجدہ وی بیہی ام پدی وجدی خودی ننرانی ولی زن قدن پدی وقت کے اور آغا مال خودی پاتے دے کم مال چی دا خلقونا درون اغشتے دے بلے سپک ورکڑے خود پاتے شو پاغی بے بچی مزے کئی خاندان بے پی مزے کئی لیکن زن قدن وقت کی تکلیف بدتا ملاوی حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی
وی داغ انسان نبی وقف انسان بل نشتا که دا بل دا دنیا دا خکولو دا پار اخپل خیرت خراب کی نو خیرت اخپل خراب که زنقدن اخپل سخت که دنیا دا بچو جو رقلا حلال خوراک که چه کم برکت دی پا حرامو که دا نشتا پنز روپه حلال دا کرون روپو دا حرامو نبهتر دی حرام مال با دیر زیادی بینکونه با دی دکی جیدادونه با دی دیری بینک بیلنس دا دنیا نظام با دی برابری خود از راق سکون و اطمینان با بلکل نی دا سی لار و سولی با تا خدای جولی کی چه اغا مال با لگی گی و پا پریشانه با لگی مال با دا نظیم تبا پی خفا می او حلال مال که پنز روپه وی تبا مطمئنه لار با و تا بندی وی غلط و لارو بانده بنزی تبار که خوشحاله جن بده خوشحاله برکت پا پکی دیری امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ ره زمان دین پا امامانو که اولوی امام تیر شوید امام شافی سب رحمت اللہ ره ردو استاز ده امام احمد ابن حنبل دی پا یمن که اسے دو او امام شافعی صاحب رحمت اللہ علیہ پا شام کے اسید دوارا استاد و شاگردان دی یو بل سر انتہائی زیاد محبت و مینہ دا اسم دا استاد و شاگرد پا مینس کی دا محبت یا نسبتی کم شاگرد کی دا استاد قدر کی دا جن کی برکتی او کم شاگرد کی دا استاد قدر نقی بے قدری کی دنیا کیم ذلتی و اخیرتیم خرابی امام شافعی صاحب رحمت اللہ علیہ او زل زلک دا سوچ راغی چی یرا دیر مودوشو چی مال اخپل شاگرد احمد ابن حنبل اونی لید اخو پیادا مزلی باوی دا گارو مزل خونا یو قافلت لی منتا نو اقافلی لی خطور کو پاغی لکلیو اخپل شاگرد تی لکلیو امام شافعی رحمت ابن حنبل تا چی شاگرد دیر زیاد میں یاد شوی او تم لری او زمدن لری ما رمی کیگی جلستا ملاقات لدر شو ورا استاز وردوئی رسونا دا دب الفاظ دی فکار خداوی چی لکلیوی چی تدا ما ملاقات لراشا وی نز رمی کیگی جلستا ملاقات لدر شو او پتا نلگی ایسی نچی لدر شو موتنی نو تم میرا بانیو کما تا یو وقت او خایا چی پاغا وقت پکور کی موجودی چی لستا ملاقات لدر شو زماری ریاد شو خط چه قافلی ورسا و احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیه تا ورسید اگر خپشو که زمان استاز زر آقا یاد شوی ما و زمان ملاقات گواری او مال رازی اگر فورا یو قافلی والا تا یو خط ورکو او پا غیر که دیکلیو چه استاز سبتا با تکلیف نکه او زبا فلان که روز پا یو قافلی که در روانه گم چه تزیم از استاز ملاقات لدرگو شافعی صاحب رحمت اللہ علیہ خوریر بے بزرگ دا احادیث و امامو دا فقہ امامو دل بھی شخصیتو اگر دا چکل خط ملو شو نو اگر دا اقبل شاگردان رو گفتل وی دا ما اگر دیر روی شاگرد چے احمد ابن حنبل دے احمد ابن حنبل دا نبی علیہ السلام دا شپگو لکو حدیث و حافظو قرآن شریف کی رائعو دیکنو شپگ نیم در آیاتون لی تقریبا شپک ذرا شپک سوا شپک شپیتا نو یو یو حدیث دا آیت برابر دیات زیاد دیات کم نو چه شپک لکا حدیثی تان دا دولا گو چه سمر قرآن جریبونه با دیجوڑی گی دا داقی یاد نو شافی سے خوشالمی چه کم شاگرد قابلی نو استاف پاگرد خوشالم نمو هم چه کم شاگردان قابلانی درس و تدریس کئی خدمت کئی دا دین مونگ دیر جات خوشالمی داقی شاگرد نو دخ پر شاگردان رو تاوی چی دا ما یو قیمتی شاگرد را روان دے او اغلب استقبال لو دا کلی نبان چی کم ارد باندے قافلہ را رسیدے لنو دوی ولا بار استقبال لو دے پس زرگون شاگردان دی دلار نسوک یو قوا دے و سوک بل قوا دے و استقبال تا ولار بادشاہ تا پوسو قادا کدا جلسہ جلوس تس دے دا دمر خلق جو وزن سچل شوے دے ویدہ صرف دے امام شافی سے بیو شاگر دے احمد ابن حنبل اگر آرواز دے دا غی استقبال لگا خلق پوتے دے بادشاہ وی خواہ احمد ابن حنبل راضی اوڑے لوی سڑے ہو کر ارچینو مورے دے ہو ویزم ازم استقبال لگا نجی بادشاہ ہوت ورسر وزیرانم ہوتل
د سلطنت چې کوم نور خلق او مشران هغه موتل یو ډېر لوی جلسه جوړه شو. احمد ابن حنبل رحمت الله علیه راورسید چې راورسید ستړي مشي ورسره وشو. بادشاه راغې شافي صاحب ته وي صاحب دې به زما مېلمه وي، بل وزیر راځي وي زما مېلمه به وي، بل راځي وي زما مېلمه به وي، څوک وي زما مېلمه به وي. امام شافی صاحب وینا دا زما شاگرد دی او ما راغوښتی دی، ما له ملاقات نه راغلی دی، لهذا دی به زما مېلمه وي، د بل چا به نه، په دې کې ګیلې ختمه وو. اوس که یو لی ورکوم بل به خفه کېږي، که بل لی ورکوم بل به خفه کېږي، بس ما له راغلی دی زما مېلمه به وي. نو امام شافی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ډیر زیات مہمان نواز دی، ډیر لوی مېلمستیا به ورکوله خلکو ته. چې سنگ راو رسید دمه شو نو مېلمستیا ورته لومبیا ورکړه. نو هغه مېلمستیا کې ډیر لوی درستخان وغوړېد. احمد ابن حنبل هم په دغه سې ناست دی، شافی صاحب هم ورته مخامخ کوربه ناست دی، نور خلک هم ناست دی، وزیران هم پکې ناست دی، بادشاہ پکې کېناست. ځکه عزتمن مېلمه سره خلک عزتمن قربان هم یو ځای کې. چې ډوډۍ کله شروع شو او خوراک شروع شو نو که ستاسو خیال وي نو عموما خلک د مېلمه خولې ته ګوري چې دی څه شی خوري، لږه خوري، ډېره خوري، کم شی یخ وخت دی، یا مثلا که څه ضرورت وي چې ولا راوړو، د اوبو ضرورت وي چې اوبه ولا راوړو. نو خلکو احمد ابن حنبل ته کتل رحمة الله علیه. تاریخ لیکي چې ده ډوډۍ ته ناستو او ډېره زیاته ډوډۍ وخوړه او لګیا دی خوري. ډوډۍ پزمکه پرتره پدرستخان او دی په بره سرخ کا تکړی چاته نه ګوري، لګیا دی ډوډۍ خوري. خلق ماړه شو دی، لګیا دی ډوډۍ خوري. خلق لاسونه بند کړل دی، بیا هم لګیا دی ډوډۍ خوري. نو بعضی خلقو محسوسه کړه چې دا مېلمه خو یا د خوراک په چل نه پوهېږي، یا ډېر اوږې دی، یا چې دا خوراک لیدې نه دی. ځکه دا یک بعضې وخت کې سړی اوږې وي خو چې ملګري بس کي نو هغه وي زه لږه مې وخوړه اوس به بس کړم، مرګرو سره به یو شان بس کړم. او چې مرګري ټول بس کې او دې لګیې نو لږ په مجلس کې ښه نه ښکاري. خیر ټول خلک دته ګوري، امام شافی صاحب هم ورته ګوري، دې مقصې لګیا یې ډوډۍ. چې ډوډۍ کله وخوړه او درستخان اوچت شو او شپه راغله، نو شافی صاحب رحمت الله علیه چې کور ته راغی، کور ته، نو هغه خپل چې کوم ماشومانې لوڼه وې، ماشومانې جینکۍ چې چا کټورو کې جامونو کې اوبه نیولې وې د مېلمه د خدمت لپاره، هسې پوټې نه پوټې نه، هغې ورته وي بابا هغه مېلمه پکې کم یو وي. دا ماته چې مخامخ ناستو وي، تا چې مخامخ ناستو دا احمد ابن حنبل وي. وي بابا چې تا وي چې د حدیثو حافظ دی هغه دی دی وي، یو دی دی وي. چې تا وي چې ډېر بزرګ دی او پرهیزګار دی او د نبی علیه السلام د سنتو تابعدار دی هغه دی دی وي، یو دغه دی. پوه شو شافی صاحب اوس ماشومان ورته وایي وی خنو سنتو که دومره ډیره ډوډۍ خوړل نشته نه کده چې وخوړه. هغه زمانه د پیغمبر علیه السلام دور ته نږدې وه، ماشومان هم په دې پوهېدل چې سنت طریقه باندې خوراک داسې پکار دی. په سنت طریقه دومره ډوډۍ خوړل پکار دی، دومره نه ده خوړل پکار. نو چې د شریعت نه به دومره خلاف یو ماشوم ولیدل هغه به فوراً اعتراض کړ، بابا شریعت کې دومره ډوډۍ خوراک شته لکه مېلمه چې وخوړه، د خدانه مشرمه مونږ یې مشرمولو. ټول خلک لګیا دي چې شافی صاحب د خپل شاګرد صفت کو او هغه په ډوډۍ نه مړې ده، هغه خو دومره ډوډۍ خوړه چې د سنتو نه خلاف کار یې وکړ. ځکه د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې کله ډوډۍ خورې نو درې ځایه که خېټه، یو ځای کې ډوډۍ ور واچوه، بل ځای کې اوبه ور واچوه، او په درېم ځای دې حواله پرېږده چې دا سا پکې الې راځي. خدای ته وګوره اوس پکې تاسو رسا هغه ځای پرېږده، هغه اوبه خو پرېږده و، د اوبو ځای خو پکې ختم وي، د اوبو ځای پکې نه، خو د سا ځای هم پکې مونږ بند یو. نو بیا د ګرځېدو نه یو، د مانځم نه یو، جومات ته هم چې راشو نو په سنت او په نفل نه پوهېږو، په پوړ رغړو رارغړو سار مانځله جي نه شم پاسېدې، څه دم درود راته وخا چې سار مانځله پاسم. هلکه دې خو ډېر اسان دم دې ډوډۍ کمه وخوره نو سار به وخت پاسې، خو چې ته پنځلس ډوډۍ وخورې ورپسې نورم وخورې نورم وخورې نورم وخورې، نو ډوډۍ چې کله زیاته وخورې وجود کې صفرا زیاتېږي، بیا سړي له خوب ډېر وځي پاسېدې نشي. خطبه نبی علیه السلام چې کومه طریقه خولې ده هغه کې چې کوم خیر او برکت ته قسم دي کړې، دنیا ډاکټر دومره خیر درې درکوي، لږه ډوډۍ خوراک
اسراف نہ بخلا سے، صحت بڑی ٹکی، خوب بڑیر ندر دی، وجود کی بڑی بیدار تو بھی دیر مرضون نہ بچے، دیر مرضون نویدہ خو سنت طریقہ بائن روڑے دا سونا او پڑا خو پکادو چی دا دیر کما دا نور خلقو نم پڑا دا دوبرا روڑے او پڑا بابا مون کو شرمورو ٹول خلق لگیا دی ورپسے او زی پا زی خلق دا پرا پی گرنے کی چی دا غا بزرگ دی دا غا نیک سلی دوبرا روڑے دیر روڑے سو پری شافی سے بطی بچی نو دا سو کم دا ما خو میل ما دی دا و دا ویلی شم چی دا روڑے دیر او پڑا کدا وی ہم ویچی خواہ دیر دیر آگو پتیم شرمے میں دعوت کم دے ویلے شم سوکو زم پی خواہ پیما مام محسوس پر خود ورطا ویلے نشم دشپی احمد ابن حنبل شافی سے دوی چی استاد جیزا چی سملم نو ماتدان لکوٹا کے بستر آوا چی چی بل سب پکی نی او چی زان لکوٹا کے ماتا بستر آوا چی وی نو زب سار وقتی با ما بیا پاس روی و مانزل با جمیل زو ویلے رخدا امام شافی سے بغفل و معشومانو تو چی زان لکوٹا کے بستر آوا دوا چی وی یو لوٹا و تدو بوم دکا کے دے کدی سار تحجود لپاسی نو چی او دس ورطا سا اگی او کزا ورطا کے خواد و بسترے ورطا سمر سار چی شافی سے رحمت اللہ علیہ جمعات نتا دتے دروازہ اوڑا بولا ہے کوٹے دے کوٹا ورکولاو کروت لارل مانزل چی مانزل لارل او واپس رالل نو شافی سے تبیا غفلی ما شمان رالی بابا ناشنا مل مدر اوستے ولی بچے بیاس شوی دی وی داس اس برگ دی راوستر جی دنیا کی دوم راز برگ بل نشتا چل شوی دی بچے بیا وی توڑش پہ خوب کرے دی تحجد ام ندی کرے ورد در سنت و دور ما شون بم پدی خپا کے دی چی دا ما پا کور کی تحجد ونیم نشو زما کور کی پیشمنی اللہ تا جراولی نشو ولی بخلق خوشالو جن با دا مسلمان خشتاو زندگی با مزیداراو د دین فضا بروانه وا الله ته جڑا بکی دا نن ټول شپه مون په خوبونو سر یو دو منټو نه مون خدای ته نه پاسو چې الله ته جاړو چې یا الله زما جون ستا په اختیار یا الله زما ساس ستا په اختیار زما مال ستا په اختیار زما بچی ستا په اختیار زما هر سچی دی دا وجود دا اندامونه ټول ستا په اختیار خدای زتا ته محتاج یم زما دا ټول کارونه د دین په کار راول خدای ته محتاج یو لیکن جاړو ورته نه دنیا کی جو سویتا محتاج ہے سمرا واسطے والا لگے منڈی و تویل وختنے تے کے و دوے کے یو تا منت بلتا منت بلتا خدا تا من سمرا محتاج ہو لیکن اللہ تا من اس قسم منت ہو رکھا وی بے گیا چول اشپا خوب کرے دے بچے تاسو تا سپتا ہو لگے دے وی کم لوٹا چی ورطا من ماسکوتان ڈکے خو دے وا چی من ورلو اغاو اقا سے ڈکا پراتا وا نو چی لوٹا ہے ڈکا پراتا وا نو دا سینا لکھا خوب نہ پسی سویرا پاسی خود است کیا او دست و نہ تن منزم نہ کرے نو تہجد نہ کی داغز بر دے داغر لوی سالے دے امام شافعی صاحب رحمۃ اللہ علیہ و یا بچی بالکل چھ کے ناس دل نو یہ شاگرد یو خبرہ تکم خفکے گا ما بے گام تانے یو حرکت شوی دے خما در تگا گو نہ کر میں چھ تخپ نہ شی او بیا شپیدہ نیو بل حرکت شو خدا تا پوست نه کوم چې تم عشره وي خو ډېر د سنتو پابند وي چې زمانه جدا شوې دا حالت ته کله بدل شوې چې چل بدل شوې یو ستا جیولې وي خو د بیګا ډوډۍ ډېره خوړل د سنتو خلاف زه در باندې خوشحاله یم چې زما رزق ته څومره ډېر وخورې زه خوشحاله یم خو نه طریقه دې د سنتو خلاف وه د پیغمبر علیه السلام په طریقه دې خوراک نه دی کړی او دویم دا دی چې کومه لوټه درته ډکه پرته وه ساره پورې ډکه پرته وه بېګا د خوب نه چې پاسې دې تهجد دې نه دي کړی دا ولې دا دوه نقصانه مې درکي ولیدل ته خو چې ما سره وي خو ډېر بزرګ نه کړې دا ولې وایي استاد جي تلوار به نه کېده ما خبره به واورې چې ته څه فیصله کوې کوه وایي لومبیا چې ما ډوډۍ کله ډېره خوړه نو چې کله ستا در استخان ولګېد او خلک پکې ناستل او زم کې ناستم وی چې ما غا ډوډۍ تو کتل او نوړی مو چته کړو زما دې قسم په خدای وی چې داسې حلال رزق ما پرې خپل جون کې چته لیدې ما پرې خپل سترګو لیدل چې د الله تعالی طرف نه انوار او برکات په نازلې ده ایت کشف وای دې بزرګانو ته کیږي هغه شي چې هغه مونږ په دې سترګو لینو هغه یې ایني لکه د مونږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو حدیث پرانا کې لیکي نبی علیہ السلام فرمائی کہ سوک او دس کئی او چاردام کئی
نو چې دې په مخ وبواچې نو چې څومره ګناهونه د پدې سترګو کړي پدې پوزا پدې خوله نو هغه د مخ دی او سره لاندې وبېږي واړه ګناهونه چې کوم ګناهونه پدې لاسونو کړي چې په لاس وبواچې نو هغه دې اوبو سره بېږي چې کومې پدې خپو کړي نو چې اوبه بواچې هغه خپو اوبو سره بېږي نو ګناه په سترګو نه ښکاري لیکن زمون امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي وي مونږ ته په سترګو هغه ګناه ښکاري چې د مخ او د لاس نه اوبو سره پریوزي مونږ یې شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ لکھی حدیث کی راضی کی او انسان بانی مصیبت را روانی او دے اللہ تا دعاو کی درخواست ورکی ودا دعا نارشی اگا مصیبت سر ڈگر ہوئی اگا مصیبت پشائی کی نو شاہ ولی اللہ صاحب لکھی وی منگتا پستر گفکاری کی دعا مر روانی اگا مصیبت سر ڈگر ہوئی اگا مصیبت پشائی کی ایتا کشف ہوئی اگا سیس کے پدیستر گو نخکاری بزرگانی وینی نو احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ ورطوی چیاغا روڑے دمر حلال وا او دمر پاک وا کہ دا اللہ را طرف نا کم برکات او انوار پدی نازل دل او کم دا خود برکتون انو ما تا پدی خبل استر بخکار دل و اماوی چی احمد حلال دی منتی دراشا چی سمر خوالیش نفرا ما ذکر رضیاتا او خوالا او لکی میں قص کرے دے کہ نن میں دیر خوالی را تا دی پیوس کی وزی و سو روجی نی کر دیا زان با ناروب روجی با دی سن روڑے مڑے رو خوڑا ہما کڑی رو خوڑا پا خالص پا دی بنیاد کی حلال رزق بھی منتے ہو دا سی ما تا بل لینو ملو شو شیف دا خورا دے جواب سنتو خلاف ورزی میں اکڑا ہو پا دے وجہ خدا دوے میں خبر جواب کتاب اگا تحجد نری کڑے لوٹا ہو مگر سے دا کپرتا ہو وے شیف ستا آگے حلال روڑے پا ما کی دعا سر پیدا کرے پا آگا سات دعا برکت ما کی پیدا شو یو برکت خداو چې بیګاز ستا کوټه کې ځان له سم لاستم نو ما د الله په آیاتونو کې د پیغمبر علیه السلام په حدیثو کې سوچ شروع نو ما د الله د قران نو د پیغمبر علیه السلام د حدیثو نه په سوونو مسلې راوستې یو علمي اثر ما کې پیدا کړ په سوونو مسلې مې راوستې لکه د امامانو کار دی چې د قران او سنت نه مسائل راوستې ټوله شپه مې عودت کې تېره کړې ده منځونه مې کړي دي او د قرآن او سنت نه مسلې مې راوښکې دي ټوټه مې ځکه نه استعمال کړې ټوله شپه ویښ پاتې شوې ډوډۍ ډېره خوړلې ده خو حلاله وه خوب یې نه دی ورسېدې ټوله شپه مې د الله عبادت کړې حلاله ډوډۍ کې ډېر لوی برکت دي ګورې یو حدیث مې کته نبی علیه السلام فرمایي چې کوم سړی د حلال رزق په طلب کې وځي دا حلال رزق حلال مال کی سمرہ دیری بہتر دے حج باو کی جماعت میں جوڑ کے مسلمان سر امداد باو کے بل مسجد سر امداد باو کے وہ چھے کم سڑے سار وقتی دا حدیث اور ہے یہ تاسو پہ خوشحال لشے مسلمانان سار وقتی دا حلال رزق پا طلب کی ہوا تھا دا پا کہ خپل منزا و دس روجہ چھے پا دا تم فرض واغے پا کیوں کھا روجہ میں اشکو یا دا غیر روجہ میں اشکو منزا و دس پا کیوں کھا او دی ماسکوتن ستڑی راگے و پخپل بستر پریوت تو روز ایک پٹی کی تیرہ کلا دکان کی تیرہ کلا مزدورے کی تیرہ کلا ڈیوٹے کی تیرہ کلا خو پا حلال طریقے ہو گٹے گا نو چی دی ستڑی ستومان پریوت اور دی ستر گی پٹی شوئے نبی علیہ السلام فرمائی کی دتا خدا کل گناہ ہونا معاف دے سمرہ گناہ دکڑی ورطا معاف ادھا بندہ زمان نا اوی ریدہ دا حلال رزق پتلب کی ہوئے ځان یو کړو دی چې بچی مې ډوډۍ وخوري ښځه مې ډوډۍ وخوري نوکران مې ډوډۍ وخوري هغې پې د الله تابېداري وکړي رزق چې ته ونه خورې نو ته مونځ څنګه کوې ته چې بچو له ورنه کړې رزق ښځې له ونه ګټې قوم له ونه ګټې نو ستا ژوند څنګه تېر شو د هغه به څنګه تېرېږي هغه حدیث کې راځي چې طلب حلال طلب کړي نو دا فریضه بعد الفریضه ده رزق حلال طلب قول عبادت تے نو حلال رزق کرن میں برکتی دل میں خیری پکے او دا بزرگان کو بدان دا پوٹے حرام و نب ساتا معمولی حرام چی بو کنا اگین اب امزار ساتا امام احمد ابن حنبل جو دل کور ترارے تاکہ مارا چاہ واقع در تبایان دا مجھے کور ترے کنا رو رسید نو بی بی ورته ډوډۍ کېښوده دی خو صاحب یې کشه ده چې نوړی روچته کړه نو هغه یې واپس کېښوده بی دا حرامه ده ما له دې د حرامو بدبویي راځي بی بی ورته وایي صاحب دا خو تا وړه روړې ده خشاک هم تا راوړې ده
اور پاک دی اوب پاک دی اور پاک دی نو دکم نه پکې حرام را دي وی ارس کې دي خدای خماله کې حرام او بدبوئی را دي خدای په سوچ کې شو او یار یو شیشتا وی ما خمبیره دا ستا دا زوی دا کورا روی او دا دا زوی که دینو آغا سا دا بیت المال پا یو محکمه که ملازم ستا دا زوی دا کورا می خمبیره روی دا ممکن دا چه اغی کسی نقصانه وی خبر دا روی حرامه دا دا مخوره زیزه خورم نیتا خوره او چه سوک سوالگری رازی و غوالی نو داور توایه چه گوری احمد ابن حنبل ندا خواله لی نو بیا کسو کوری یو دیس سوالګری چې براغه دروازه به ورو خیر راوړې خدای مو مخدی به هغه ډوړې ورو لګري چې دا والا احمد ابن حنبل نه دخل هغه هغه نه پېل زمون څه کوي چې ویو هغه زمانه سوالګر نه دی زمانه په شان دي چې لمن نه دینې سي الوی دې دې یاد نه لمن وشلې یاد نه شي وبس لارو کوڅو کې مخدی ده خزه زنا نه ګل نه دی پری دې خامہ خابه ولا څه شي ورکه احمد ابن حنبل نه دخل له کتی خو نه چې هغه نه دخل زمون څه کوي سورا دی پسو احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دی خبلی بی بی نتا پوسکا وی اگر روڑای سشوا وی سیبا خو نتا خونا نمون خونا نسوال گرو آغشتا فقیرانو نا غم دا دجری دریاب تا غردولا روڑای خو پس مکا نشی غردولا امام احمد ابن حنبل تاریخ لکی چی پخپل جن کی دا دجری دا کب دریاب کبو نخوالا چی دا روڑای بدا کم کب جیلی دتی اگر چی که کب حرام شی اخری ناغه پی نمرداری گی اغا تا خوالی شی ده شریعت مسئله ده تو یو ساروی حرام شی اخری او اغا لال که لاغی اغا خم خوالی شی اپی نارامی لیکن نا ده اغیقا ورع و توی پارا بیگی التقوان لوی مرتبه ده ای باس دا مخوری ایلا ما خیلی تا غلط خورات لرمش نبی علیه السلام فرمایی تا المعده تو حوض البدن وی میده ده بدن دیگه ده دیگه حوض لکه څنګه چې حوض کې اوبه نو که پلیتی په نلکو کې پلیتی اوبه ګرځي که اوبه پاکی په نلکو کې پاکی اوبه به ګرځي دارنګه که په دې معده کې د خوراک پاکی خو پاکه وینه به ته جوړیږي په رګونو کې به ګرځي ټول وجود دې پاک او که معده دې پلیته ده خو پلیت خوراک پکې پروت دی نو پلیت رزق به ته جوړیږي پلیته وینه به ته جوړیږي وجود به ټول د پلیتو نه جوړیږي او نبی علیہ السلام فرمائی کما وقت چه دا حرام و نظر غنشوا دا جہنم اور و سربت مناسب دیدی وقت سرم اللہ دے مسئل نو حلال خوراک طلب کول تا عبادت دے اللہ پی خوش آئے گی سبرا چی زیادی خوا خبر آر سوال کوئے خدای دا حلال و فراخ رزق راج تنگ رزق یا سری جن تنگ او حرام خوراک کڑیر زیادی می دا دعا کوئے چی خدای پاک دیمو مومن مسلمان ساتی گورا چی تگر رزق خورے نو خو اسم خورے کنا او چی کم دل خدای مقرر کرے دا غینا خو زیادہ خوریم نشی نو دا غی حرام و پلیر خدای را لحلال را کی کرنے دی جہنم ہم پیدا کی گئی نو جنت تپارا تو خو ذریع خدا کرنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو سفر کیوں یو صحابی اسے انی ولی اسے ورسروا اگر اسے را پیغمبر علیہ السلام سر خبر شروع حیواناتم نبی علیہ السلام سر خبری کردی نا معجزہ را پیغمبر اگر اسے را پیغمبر علیہ السلام تو دری دوی چیز دشتا دی مرگری خکار کرے ماں او په پلان کې غار کې زمدا سي واړو واړو بچي دي اب اوږي نو ته ما پرې درې دي مرګرو نه مخلاصه کا چې زه لاړه شم او زه هغه خپل بچو له پې ورکم نو زه بیا لاړه شم نبی رسول الله ورته عرض او فرمایي چې په تاسو دې بار دي اوس کې ما پرې خو دې بیا را نه شي وې دا سه قسم بد د اخرم چې د دین مضبوط قسم بد از اسمان لاندې د ځمکې د پاسه نه دا سه قسم د اخرم ما پرې ده وی اگر کم قسم دے وی گورا کسا واپس رانے لگ نما دی رب العالمین دا قیامت پورد دا حرام خوارو پسند کے پاسے نبی علیہ السلام اورا چیت دا سے وی دا سے قسم دیو سے او خوال چی دا اسمان لاندے و دا دمکی دا پاس اگر دین مضبوط قسم بلنشت پرے گئے اسے پرے خوضا لگ سات پس واپس رانا پل بچی مارا کر دے نبی علیہ السلام صحاباتو دیو سے ما سر وفاق لگ او ما شومان بچی ام دی لحالا دا خوشی که چی دل دی او دا بچو پا وقتی حکمو که دخکار با نکره کار با اغی وقتی کوئی چی کم وقتی دا مارغانو یاد و سی یاد
مارغانو یا دو سه یا دو سو دا دی بچی واره دی نرو خبر دارا که مال حلال طلب کول دا عبادت ده او حرام طلب کول دا خدای قهر او دا خدای غضب ده حلال طلب کولو که چه کم اطمینان و کم سکون و کم فیده ده دا پا حرام مال که نشتا پا حلال خدای خوشحالی گی پا حرام و اللہ خبکی گی او چه سمره مال ده کستا حلال ده و کستا حرام ده دا دا نپا دی دنیا کی فاکه ده یو شیزان سر آخیرت تا نشه اولی ستا بچو تا پاتی ده ستا نوسو تا پاتی ده تا بچه لال شده او پای دنیا کی پاتی شه نو که حلال ده گیتی دی او بچی ده اغا حلال رزق خوری نو تا تا با آخیرت که داغی فیده رسی صدقه جاریه ده پریخو او که حرام ده بچو تا پریخی تا با آخیرت که پروتی صدا بیتا تا ملاویگی او خوشحالی و مذیب بری پی بچی که اللہ ده منگا ده حلال و پریزق بانده نخت زمون بزرگانو به دومره احتیاط کو چې یو ځل حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لا یو سړی پیرو چې پیوله راوړل هغه پی چې اوسکل نو ډېر مزې دار موږ وایو لکه مونځ کو په مانځه به ولهر یو ستلی کېږو په مانځه ته تلاوت ته به کینو ډډې به ماته نه لګي عبادت ته زموږ ډډې نه لګي سرا دینه چې موږ مسلمانانو موږ کله امام وګت کینو موږ تک شو بیداولې موږ روحاني مریضان دي مریضان لکه څنګه چې جسمانی مریض وي او تبه وي سفرې وي او داغه په خولې باندې خوب خوراک هم تریخ لګي خوراک مزیداری خوږی خو د په خولې تریخ لګي دی وته لا جوړه دي دا قران کې عبادت ډیر مزیدار او ډیر خوږ شی دی خو موږ ورته مریضان دي ما غي عبادت په موږ تریخ لګي زموږ ډډه ورته نه او وجه بنیادی دقا دخ پاک پاک او دنا پاک خوراک نو خدای زمونگا پاک او حلال خوراک نصیب دا یو مرگری تپوس کئی چی زنانو یو ختم شروع کرده دی چی یو دوڑای دا پاگی با مثل در درود شریف او یو سل ویخ دل سوری یاسین وی پا افتا کئی افتا پس یک کئی کلو کئی ماغی با دوی ما دوڑای جوڑا شوی وی بای زنانوی چی پیسی هم زیادت وی آیا دا صحیح خبره ده ادې بار کیسه ده نو ګور اسی که څوک ختم کوي نو جایز که درود شریف څوک وایي نو ډېره فائدې ده که سوره یاسین څوک وایي نو ډېره فائدې ده نو که په ډوډۍ باندې څوک سوره یاسین دم کی ډوډۍ په دم کی یا درود شریف باندې دم کی او خوري هغه ډېره بهتره خبره ده لیکن دا طریقه چې هغه ډوډۍ ته کېږي او هفته پسې رالی چې دې کې بله ډوډۍ جوړیږي او په دې به پیسې زیاتېږي د شریعت کې بالکل څه نشته اده شریعت سره تعلق نشته دا د خزو د کتاب مسلې یو زمونږ د کتاب مسلې یو د خزو خپل کتاب دی ګوره دا د هغې مخو یو خزه د بل نه ووري بله خزه د بل نه ووري بله د بل نه ووري که د اتفاقي دی یو خزه کار وشي وایي خورې دا کار خو ما کړی و هغې خو کار وشو نو بس بیا دې ته نه ګوري چې شریعت سره برابر دی او که نه بس یو سلسله روانه شي دا د ملنګ بابا خیرات دی څوک به په کوڅه په کوڅه ګرځي سوال به کوي الوا پخه کړي به هر کیف که ډوډۍ یا روجی یا الوا د خیرات په نیت څوک پخه کړي درود شریف په باندې دم کړي په کلمې دم کړي سوره یاسین شریف باندې دم کړي نو اخري فایده ډېره زیاته ده خو دا طریقه چې په دې به مال ډېر شي او دا به بل اوس کولو کوم دویمه ډوډۍ به جوړه شي وي دا غلطې خبرې دي شریعت کې د دې څه نشته وایي ما دپاره څه کار دی او دعا وکړه چې زما کار وشي او بیمار یم خدای دې بیماري هم جوړه کړه او الله دې هغه کار په میراب کې دنه د مانځه لپاره ودرېدل څه حکم لري د شریعت مسله دا ده چې محراب کې څوک مونځ کوي نو دې دې د میراب نه بار ودرېږي خپې دې خامخا د میراب نه باري باقي که رکوع یې په میراب کې راځي یا سجده په میراب کې راځي نو دا خو خیر ده لیکن خپې به خامخا د میراب نه لګي باري چې خپې را ده په میراب کې دنه نه دا ځان له کوټې یو شکل لري نو مونږ په فاسدی گنا خو له غونډه کراهیت په مانځه کې راځي نو چې دې تاسو په میراب کې امام ته مصلی چوي نو د میراب نه یو لښته مصلی لګا را پات ساتي چې د امام خپې د دره ولاړه نه میراب نه باري نو کو رکوع سجده قاعده په میراب کې دن نم راشي نو بیا پروا نشته او دس چې وکینو اندامونه او چول څنګه دي بالکل جایز دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اودس نه پس اندامونه اوچکلی هم دی او کله کله نم دی اوچکلی
نو دا بالکل جیز دی داونه اوچولم شي او که اوچینم کې نو څه پروا نشته. په میره کې په غزګي کې یوه ښځه بیماره ده او هغه وایي چې ما ته د دې خپلو ورونو نه د دعا وغواړه، رب العالمین دې ورته شفا نصیب وورونکي. څومره مریضان دي نو خدای پاک دې هغه مریضان ټول جوړ کړي. زه به اوس خپله یو خبره هم درته پکې کوم چې مونږ هم دې الیکشن کې کامیاب شوي یو، نو زه به ته یو ټکې پکې دام یم چې مونږ څه وکړل او څه مو نه کړل. نو هغه خدا دې الحمدلله چې پرون زموږ یو کمیټي جوړه شوه، وزیر اعلی صاحب جوړه کړه د نفاذ شریعت کونسل په نوم باندې، او په هغې کې یو لس کسان هغوی ممبران واخېستل. نو د خدای پاک کرم او فضل و چې یو یې پکې زه ممبر واخېستم په هغه لسو کسانو کې. څه پنځه شپږ کسان پکې وکیلان او ججان دي او څه پکې علما دي. نو زه پې ولې خوشحاله یم؟ زه د دغې اوټونو په پاس کېدو هم خوشحاله یم، سړی خوشحالېږي، خو د هغې نه زیات په دې خوشحاله شوم. ولې زمونږ کار څه دی؟ ادا دی چې د دې صوبې دپاره څومره زر کېدای شي چې اسلامي قانون جوړ کړو، او چې کله اسلامي قانون جوړ کړو اوس مونږ ته دا شی بند دی. چې کله جوړ شو او هغه برابر شو مرتب شو، نو انشاءالله د صوبې سره چې کوم اسلامي قانون تعلق لري هغه درته فوراً د خیر نافذ شي. نو په دې زه خوشحاله، په دې ما ملګرو ته وایي مې کار خو ډېر زیات ګران دی، اسان کار نه ډېر ګران دی، خو زه په دې خوشحاله یم چې د خدای زمونږ د لاس نه داسې یو ټکي ولیکلیکي زمونږ د ذهن نه خدای یو داسې یو مسله راوباسي چې هغې له خدای په دې صوبه کې د اسلامي نظام رنګ ورکړي. نو مې که دا یو خدمت مې خدای قبول کړي، نو انشاءالله چې دا زمونږ دپاره ډېره لویه خبره ده، او ستاسو دپاره هم ډېره لویه د خوشقسمتۍ خبره ده، ستاسو دپاره هم، ځکه د صوبې بلا ممبران دي او د صوبه کې ډېر لوی علما کرام دي. نو په هغې کې زما د نوم انتخاب هغې کړی دی، یو ښه ګمان یې دی په ما. نو تاسو ته به زه اوس دا یو خبره وکړم چې اقدامات خو نور هم ډېر خرا روان دي، لکه لسم جمعاته پورې هغې تعلیم هم مفت که بالکل چې غریب مسلمان ته فایده وي. نور هم داسې بعض اقدامات دي وخت په وخت روان دي، انشاءالله تاسو به پرې پوه شئ چې انشاءالله هغه کار به کوو. ما پرون یو خبره وکړه ملګرو ته، ما وې دوه خبرې وکړې اسلامي، دوه کار وکړې انشاءالله، بل یو کار ته ضرورت نشته. دوه کار وکړې اسلامي، یو دا دی چې د خلکو امن نشته، نه د مال امن شته، څوک خپله پیسه نه کور ساتلی شي، نه بینک کې ساتلی شي، نه جیب کې ساتلی شي، نه د سر امن شته، څوک د ماسخوتن نه پس د کوره بار نشي وتلی، نه د عزت امن شته. مال او بدن او عزت درې واړه په خطره کې دي. نو یو دا یو څه قانون برابرو چې د انسان مال او بدن او عزت دا درې واړه په امن شي، درې معاشره اسلامي وګرځوي. معاشره رب العالمین چې انسان پیدا کړ، نو په دې انسان باندې الله سے ذمہ داری راوسته. بعضې ذمہ داری د انسان د مال سره تعلق لري، او بعضې ذمہ داری د انسان د سر او د وجود سره تعلق لري. دغه ذمہ داری د اسلام سره او د ایمان سره لازمی دي. که یو سړی په دغه ذمہ دارو کې هغه خپل ژوند تیر کړي او هغه ذمہ داری پوره کړي، د خدای پاک په نیز باندې دا کامل مسلمان دی، او که الله دا ذمہ داری چې کوم بنده باندې واقع کړي دي، نو دغه ذمہ داری دا بنده پوره نه کړي، نو بیا دا سړی مسلمان خو به وي، ایمان یې شته، خو یاره ناقص او کمزوری مسلمان به وي. الله فرمایي کې د انسان دا خیال دی، حسب الناس، د انسان دا خیال دی، ان یترکو ان یقولو آمنا، یاره بس مونږ کلمه د شهادت وې او د ایمان اقرار مو کو، بس په دې به مونږ خلاص شو. وهم لا يفتنون، او د الله د پاره په خپل نفس کې، په خپل وجود کې، او په خپل مال کې بس قرباني ورنکو. ایک چرے داز کی یواز کلمہ باندے، یواز پا ایمان باندے کار نکی گی، تر سوچے دے ایمان سرا، دے ایمان دا پارا چے کم عمل او کم ذمہ داری دا اغا انسان پورا نکی، دے خپل نفس باندے او پا دے خپل مال باندے دا خدا حق دے،
او دا اللہ کا حق با پورا کہے یہ واضح آمننا او پا ایمان کار نہ کیگی بل اللہ فرمائی ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ چہ اللہ دا مسلمان نہ دا مسلمان مال و نفس دا جنت پا مقابلہ کے اخلی اللہ دا سودا در سر کئی کہ دا اخفل مال او دا اخفل نفس پا مال را کے او دا غیر مقابلہ کے دا جنت پا تالہ در کو نورو مسلمان چی مسلمانی او دا مضبوط ایمانی کلک ایمان او کلک یقین دی با بیا دا اخفل زانم پروان ساتی دا اخفل مال بم پروان ساتی دیکھ پرواہ ساتھی یا دا خدا بساتھی اگر کار بکی چا اللہ خوشحالہ شی اگر کار نہ بزان ساتھی چا پکم کار اللہ خپکی گی تولہ دنیا دے مخالفی پرواہ نشتو چا اللہ خوشحالہ بچی دے مخپشی خدا دے مخپشی قوم دے مخپشی روڑ تربر دے مخپشی مال دے مطاوان شی سر دے مپکلار چا خوچا اللہ خوشحالہ شی چی مسلمانی دا غبیقی دے اوکے یا صلیوی نا زما مال تبا نقصان شی زما جان تبا نقصان شی زما بچو تبا نقصان شی زما وطن تبا نقصان شی زما قوم تبا نقصان شی خدای خپکی گی خدای رضان خپل خوشاله کی خیر دے پروان اشتکا اللہ خپشی کچھ ز خپنشم زما مال خپنشی زما وجود خپنشی زما بچی خپنشی زما خزا خپنشی زما قوم خپنشی اللہ خپکی گی سر خدای دے اللہ رضان خپل خوشاله کی نظم سکار دے دا سڑے ایمان نہ ہوتے دے دا مسلمان نہ شپاتے کہہ دے لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما جئت به نبی علیہ السلام فرمائے خپل خواہش تر سوچ تا دے دین تابع نہ کہ تم مسلمان نہ شگر دے دے اسلام کے دے نقصان دے ایمان کے دے نقصان دے سجی ہجری دے نبی علیہ السلام دے مدینہ منورہ کے شپک کالو شپکو کالو کے پیغمبر علیہ السلام خپل وطن انہ لید مکہ مکرمہ انہ لی دلا تواف تا بیت اللہ انکو میں اسلی کی دیا وطن نے ہجرت تو کنو اقبل وطن دیر خوب لگی ذکر طول قوم تے پاتے شو کور وطن کلے پاتے شو او دے ہر سن علاوہ بیت اللہ پاتے شو دا خدای کور پاتے شو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با اللہ تا رجوع کول او سر بیدا سے اسمان تا اچت وی خدا یا پاک مال اجازت رہتا چیز لارشم مکی مکرمی تاو دا خدای دا دے کور اللہ ستا دا کور نیو دل بیا توافو کما یا عمرو کما ستا دے کور تا لارشم اللہ دا اجازت رائتا رب العالمین ورت اجازت ورکو ویڈے رکھا لان سر مرگری بوزا رجی ستار مان دا ستا کو خدنو لارش پیغمبر علیہ السلام اعلانو کچھ زم بیت اللہ تا دا عمرے پا غرز زم نو کسوک مسلمان ما سر تلل غوالینو تیار دیش شپگم ہجری وا او تقریبا دا زی قیدے میں آشوا دا اخترونو پدا میاس کے چکم من خلق ورد دا میانے میں آشوایو رکوٹ اختر پسے چدا کم میاشتا سنچی ہجری بالکل آخر دے دا زی قیدے میں آشتا پیغمبر علیہ السلام تقریبا دا سوار لسو سو صحابہ کرام سر دا مکی مکرمی پر طرف روان شو مکی مکرمی تا جکل نزدے شو دیر لگ مزل پاتے شو دمرا مزل مکی مکرمی تا تقریبا پاتی کی گلے قدی دینوں پہ خور اور دیر مزلے کو تقریبا درے دری نیم سو میلا سلو سو میلو پورے تقریبا پیغمبر علیہ السلام سفر کو دغا دے کہ مکی کافران خبر شوی دی پدے لا رکے چی نبی علیہ السلام را روان دے او دے تواف کی او دے عمرہ کی اگر اخپل میٹنگو نہ شورو کل چی من مسلمانان نپرید قطعا نہیں نپرید دا خدای دے کور تا دا خدای دے کور دے تواف تے نپریدو یا با جنگ تو یا با واپس سی مختلف طریقوں باندے کافرانو دا مکی مکرمی دے نبی علیہ السلام مخنیوے ہوکو تردی حد پورے چھے خالد ابن ولید دے یو دیر لوے لخکر سر پہ یو گنڈے باندے پٹ ناس تو اور آگے پہ مسلمانانو باندے حملہ اکڑا لیکن خدای مسلمان لبرے ورکا ٹولے جنبیو نیوے ہوا اللذی کف ایدیہم عنکم قرآن حکیم کے اللہ فرمائی وی اگا ذات تا چستا لاسی داغین بن کل او داغی لاسون استانا بن کل اگی جمدی نیول او پیغمبر علیہ السلام تے پیش کل کدا شاہ سواران دی دا مکی مکرمی پا مونگی حملہ اکر و مونگ جمدی گیر کل نبی علیہ السلام بے پرے گیرے مونگ خیراتی بخو زی اسم تے نگواروے بخل ما فیکلل چی سمان دلالا لو حدیبیی تورا سیدل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکم اخوا قصوا اگی او زی کے سم لاستا
او ملاس دے سرا پیغمبر علیہ السلام ورلا شکور کا چی دا او خپاسی نو او خپاسی دا چی پاسی دا داسی او چکر او بیارالا او یو زی کے بیا کے ناستا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تبیا آوازنو کل حل حل عربی کے چی سلی او خپاسی حل حل و تکی لگا من خلق چی غوی پاسی نو ہو ہو و تکی عرب و تحل حل کی نبی علیہ السلام ورطا حل حل لفظ بار بار اوے الہ او خپاسی او دے پلی دے بے چکم ورکو خو او خنا پاسی دلا صحابہ کرام وی خلات القصوا خلات القصوا وی دے پیغمبر علیہ السلام او خ قصوا ناکام شوا سفر نہ نور ناکام شوا پیغمبر علیہ السلام پا خبر لک خپشو وی ما خلات القصوا وما کان لها بعادا وی ندا ناکام شوی دو ندا دتے زما اوخه ناکام کیږي نه په سفر کې ستلی کیږي نه دا عادت دی ولیکن حبسها حابس الفیل هغې ذات تا زما اوخه بنده کړه کوم ذات چې د ابرهه لښکر په مکه مکرمه قاتلو باندې بند کړی و خو د ابرهه لښکر یې په عذاب باندې بند کړ او لوی لښکر یې پرې راوست د توتکرو د ابابیلو هغې پې وو او زما دا اوخه هغې ذات بنده کړه دې دپاره چې په مکه مکرمه کې جنګ او جګړه جوړه نه شي خدای جنگ نہ غواڑی اللہ جگڑ نہ غواڑی دما او خیبن کرا صحابہ کرام ہم پاک ہے کہ خپل خیمے اخ اخ کلیو پڑو یو غرد دما شو پک دما کی مشرکان وفدون راو لے گل دا پیغمبر علیہ السلام دے صلح دے پارا کل یو دل رازا اغا واپس دا بیا بل رازا واپس دا خبر ہے تے پکے کہ دے را کہ دے نبی علیہ السلام حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ہم لے گا حضرت عمر فاروق تے لے گا ویر یو کس راشے او دے مکے مکرمے تے لے گم جے کافراں سره دے صلح سے خبر اے تے ہوتی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تے تلا شا وی دا خدا رسول ما ون لے گے وی نہ تلا شا رسول سے خبر او سره کا وی بس ما خو ملے گا کدے لاڑم یا بز چا وجلے مو یا بما یو سو برام تک کڑی لو خو پدی قصو پیسو نہ کوئی گم پدی حکمتوں میں احمد ابن حکمتوں میں کار نشتا او کہ چا خوا دے خوا کلتورا برا سرائی یا بے زمڑ کم او یا بما ما ملکی دا سی او انسان لے گا چے غم مزن دو نبی علیہ السلام خان دل مسکے شو ویدا عثمان رضی اللہ عنہ دیر صابر دے دی با منگو لے گو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ہو لے گو اگیل قند عثمان سے بھی عوضے کے لک نظر بن کو بھی اپری خو دو دلتا یو اطلاع رو رسیدلا چاوی عثمان سے کافرانو جیل کے واچو چاوی نظر بن دے کر چاوی ملے کر مختلف افواگان را گئی یو اونوا پا حدیبیہ کے سمرغت کی کر ورتا وی دا غیلان دے پیغمبر علیہ السلام ناستو او طول صحابه کرام سره بیعت کو ویلا عثمان قصاص بالو داغه بدل بالو سوک پد ما مرګر دیو کی جدل عرشم او د حضرت عثمان رضی الله عنه د دې یو مسلمان انتقام زوالم سوک براشی او ما سره په دې خبره کې مرګر دیو کی یو عثمان دی دیول بن کا دیول جیل کې واچو دیول نظر بن کا سوک به ما سره په دې خبره مرګر دیو کی ټول صحابه کرام لا سنو چت کل د خدای رسول مونږ سره مرګری یو من خدا خدای نہ غواړو زکی ورزو پہ پیغمبر علیہ السلام او فرمایل ما سره بیعت وکے یو یو صحابی براتا او نبی علیہ السلام سره بیعت کو په مرګ باندې په جهاد باندې بیعت کو جسے من ورزو او د بل په کور ور تل غور احسان کار نه ډیر ګران کار نه او بیا د مکی مشرکان او د غیر چا پیر قبایل او خلق مرا غوښته د مسلمانانو د ختمولو لپاره غیر چا پیر چې څومره قبایل او کافرانو هغه را غونډلو چې موږ پیغمبر علیہ السلام سره جنگ کو پریدوی نا جگڑا وسر کو او دیکھو نبی علیہ السلام دا عثمان دا قصاص دا پار میدان توزی او پا مکہ مکرمہ دا حملے ارادہ لری ورزی پہ یو یو رازی بیعت کئی بل رازی بیعت کئی بل رازی بیعت کئی شدہ سور لسوا صحابہ کرام طول تقریبا خلاص شو او بیعتون اکڑل نو آخرہ کی نبی علیہ السلام دا اللہ سم بارکو چت کر وی سپت علیہ کہ عثمان جم دیوی لاغو معلومات نشتا نو حضور پاک بخاری شریف کی حدیث دے اللہ سبحانہ وتعالی کو ویدا دا عثمان دا خپل لاس او ویدا زما لاس ویدا عثمان دا طرف نہ ما بیعت کو خپل لاس پیغمبر علیہ السلام دا حضرت عثمان دا پارا غور کر وی زما دا لاس دا عثمان دے دا غد پارا میں بیعت کو رونو پدے کتا سو سوچ کے دا حضرت عثمان دی روی فضیلت دے یا خدا غد طرف نہ پیغمبر علیہ السلام بیعت کی نو پاغت کلک یقین دے نبی علیہ السلام کہ ما بے حد او کدا غفا وجہ دا غدا پارا نو معلومی گی دا چے غبا رستو کی گی نا دا غدا پارا ما ذمہ داری واغشتا دا جن بل پیغمبر علیہ السلام خپل لاس دا عثمان رضی اللہ عنہ لاسو گردو بے زی چے پی ورزو بیا رستو عثمان رضی اللہ عنہ راغے اگا جنگ گو نشو لیکن مسلمانان طول پدے متفق شو چے عرص کی گی با امم بدا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خا مخا
مضبوط پا مضبوط پا لازمان منگا غی انتقام بالو ورزو با پی دیکھ عثمان رضی اللہ عنہ راغے اگا ارادہ دا مسلمانانو پاتشوا چھے پاتشوا جناب دے کہ مسلمانانو کافران دل وفدونا اخیرہ کے صلح پا یو سو شرطونو باندے ہوشو یو شرط دا چھے سخ کال با مسلمانان واپس دی عمرہ بنا کئی دا یو شرط دویم شرط دا چھے آئندہ کال با مسلمانان راضی عمرہ با کئی اور صرف دریر وزی بتے رہی زیادہ بنا تے رہی دریم شرط دا چھے مسلمانان آئندہ کال راشی نو توری بدان سر کولاو نگر دی تیکی کی با بندی وی توری دی روڑی خو پتیکو کی بندی بای تورا با کولاو نگر دی سلورم شرط دا چھے کہ زمون نا یو کافر مسلمان شو او دی او تختی دو مسلمانانو لورغی نو مونگ لبے واپس را کئی او کدا مسلمانانو نا یو صلی مرتد شو کافر شو مونگ لراغی نو مونگ بے واپس نور کئی سم رسخ شرط بل شرط دا چھے دی صلح مدب لس کالی لسو کالو دا پار بدا صلح بل شرط پا کئی داو چھے مسلمانانو سر مونگ جنگ نکو مسلمانان بدے لس کالا کی مونگ سر جنگ نکئی او چھے دا مسلمانانو کم یارانو دوستان دی مونگ باغوی سرم جنگ نکو او چیزا ممکم یاران او دوستان دی اگی سر پا مسلمانان جنگ نکے بل شرط دو لگاو وی کچر تا کم یو فریق دا بل فریق دوستانو سر جنگو کو دا صلح با ماتی ختم بج دا یو لس شرطو نے پا پیغمبر علیہ السلام باندے او لگو او نبی علیہ السلام پا غیو لگو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغی وی دا خدای رسول ما وارے دل کہ تا کافرو سر دا شرطو منا چی مون بسخ کال واپس زو مونگ بسخ کال عمره نکو واپس بزو وی او عمره دا شرط میو لگو وی تا چی وی عمره بکو تا چی مونگ دیل را روان کو چی مونگ با عمره کو وی عمره ما خود تا دا نوری چی سخ کال با عمره کو ما خود دا کنری وی چی سخ کال با عمره کو وی دا مونگ دا دین پا حق نده وی بلکل وی تا پا حق نده وی بلکل پا حق نده وی دا دومره دا ذلت جن مونگ وی برداشت کو مونگ بس واپس زو او بیا با کال پس رازو او زمون لکه کم سره و تختی دوی بین را کئی او که دیده و تختی مون بیاور کئو دا شرط جو دیر گران دی دیر سق و ساو دا غی ایمانی غیرت دی خواه دیتا ایمانی غیرت وی خدا پاک دا سه غیرت پا مون کم پیدا گی دیتا غیرت وی دا غیره که سوک را دی نو مون بیاور ور کئو او که زمون لسوک لار نو دیدی مون لنرا کئی دیتا غیرت و ایمان وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے عمرہ ما تا چی دا اللہ دا طرف نا کم حکم کی گی زی خدا غیر تابیداری کن ما تا دا خدا را طرف نا حکم ام دا دے خبر شوی دے او دا شرطو نا وسلم نم باقی اللہ کو شوکار پیشا او عمر خفا کی گا میں انشاءاللہ چی دے شرطو نا کہ خدا مونگ لخیر رائی کن او ما غصی ہو شو بیا بیا ورہ گا دے ابو بکر صدیق لورا گئی دے غصہ ہو کن دینی جذبا و غیرت دے پکی وی ابو بکر مونگ پا حق یو کنوے بے شک وی نبی علیہ السلام په حق پیغمبر دی کنه وی بالکل بشک په حق پیغمبر وی نبی علیہ السلام عمره را نیو روسته وی ولی نه نو بیا واپس ولی بوزی هم ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورته فرمایي وی تا ته نبی علیہ السلام دا ویلو رونو دا چنده لگا زیاته واچوي زمون بل د جمعات ډیر لوی بل راغلی دی تقریبا 1300 روپے د جمعات بل راغلی 1300 روپے نو پکی مور باندې زیات چلیږي او بل دا سو یونټ یې مشه وی دا مونږ ته د بجلی دا د جمعه دا کار کوم هغه چې ګلم لګې درې نو تاسو مرګري پورا د اخلاص نه کار واخلې او د ساده سره امداد وکې چې دا د جمعه دا بل کم است کم داشي خدای پاک بدل له اجر درکې نو دا خبره دا ده چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه تم اق خبره کوي وی نبی علیہ السلام نو ویل چې عمره وکاو وی تا ته ویل چې سخت کال وکاو کسی نبی علیہ السلام جواب ورکر و مقی ہوئی تا تے دا ویلو چی سخ کال با منگا او رکو پی عمر دا خدای پیغمبر دے او چی خدای و تس حکم کئی دا غی تابداری با غم کئی منگ بیم کو پلوس تو بیا عمر فاروق و دیلان ہوئی وی دا خبر خما جا دینی جذبے پا برکتو کلے وی قسم دے بیا پی دیر خپاؤں چی ما دا نبی علیہ السلام مخ کی دمر تیزی خبری ولی اکلے وی دیر غلامان و مریان میں بیا ذات کل چی خدای پا دی غلطے و پا دی گناہ میں وننی سے دغه وخت کې دا خبره تر کېدله او نبی علیہ السلام عمر ته سوې وای عمر وی ته ولې خپه کېږې وی که زمونږ نه یو سړی لاړ او مرتد شو کافر ولو تقدید نو مونږ لدې رورانه کې مونږ پسه کوو مرتد شو مونږ پسه کوو نه دې راکې او که د هغې نه یو سړی رو تقدید او مسلمان شو وی مونږ بیا واپس ورکو انشاءالله چې خدای پاک به په هغې کې ډېر لوی خیر واچوي هغه له به خدای د مسلمانۍ او د ایمان او د کولاو لارې خدای توفیق به ورکړي الله به ورته کار اسان کړي جناب دیدہ خبر کولے دا کافر دا طرف نا چھے کم نمائندہ دا آغنم سوہیلو
رست دا مکی مکرمی دا فتح پا موقع دی بیا مسلمان شوید دی را خبر که صلح کئی او خبر اتری کی گئی و لکل لانه شروع شوید چی دی درمیان که دا غی سوحیل چی دا کافر و کم نماینده دی و مشر دی دا غزوی دی ابو جندل رضی اللہ تعالی عنہ پا زنجیرون بانده تلده دی لاسون ایم ولی تلده دی او خپی ایم ولی تلده دی لاس او خپی ایم تلده دی والله دا جماعت دا کوټې نه که کم کورو نخکاری دا غی دی مهربانیو که لگه پردو که دا مرگری گن دی چی دی برا پا جماعت پا چت بانده مانده تا ادریگی کم کورو نه چی جماعت دا پرو نخکاری اغی دی مهربانیو که دا سیدنی بگینتی دا پارا دا مونگ دا مانده دا وقتا پوری لگه پرده دیو کی چی کم مرگرو تا زینی اغا پرو بانده برا خیجا خدای ما بخا برا ادریگی خیر او دا ما شمان که برا اوخی جنو خبای دا والا چی سمر دی او برا روانی نکی دا مانا توپونه موپونه وی او جگل جوڑی نکی ما شمان دی مهربانیو که برا اوخی جی یا کلا چا زینی ناغی دیم برا اوخی جی دا ابو جندل رضی اللہ عنہ پا دی لاسو نو دا دی خپونه تلل دی بلکل او دی دقا دی چراغی او غرزیگی او چتیگی او زانی مسلمانانو لرو رسو وی دا خدای رسولا ما خو ایمان رو لده او زد دقا دی پلار و دی خپل رشتگاران دی لاسو خپونه تلل دیم دی تالا واپس دا تالا رال دا دا پلار دا صلح کیوس نماینده دی ورپاس دا دا خپل زوی او سوسا پیلی و دا مسلمانانو مخ کیا و دا نبی علیہ السلام مخ کیا و گورا که نبی دا خدای رسول اللہ دی پلار دی وی والا نبی علیہ السلام دا پلار نخلاص دا پلار وی که دا کافر نماینده دی و دیم کافر وی ما دا زوی مال را که نبی علیہ السلام و تا ولی وی تا ما سر شرط لگو لی وی لا خدا من خبر جا چالو دی پیسه لخم لانه دا کرد نم لیکل کړی دی نم لا پورا خبره کړی را خو لا زمونږ صلح نه راشوی دی به واپس راکړې هغه ورته دی نه که دی واپس نه راکړې ځانو جوړه نه کړو نه کو جوړه دی به خامخا واپس راکړې نبی علیه السلام ورته ګوره دی ما ته پرېږده خیراتي راته پرېږده پیسې یې رانه واله خو دی رانه واپس مه غواړه وی خامخا یې درنه واپس غواړم نه یې پرېږدم خامخا به یې راکړې پیغمبر علیه السلام ورته ډېر منتونه وکړ خو هغه نه منله نبی علیہ السلام دے ابو جندل تاوی وی مرگری خپا کے گا مزر دے ورکوم زکا ما صلح کرے لو شرط میں لگو لے اگر چلا دستخط نلے شوی خو زب رازیم پا دے شرط و دین پا رازی دے نظر بتا دوی لورکم او تا خپا کے گا ما اللہ بتا لار بلو کیو خدای پاک بلے واپس راولی خدای پاک بدل اتظام و بندو بس بدل لو کی اگر چی داو آرے دل چی ما واپس ورکی ناگر دا کمی سو ویس پر او دا شای دے طول مسلمانان تو خون وی مسلمانان زمان املا تو گورے ټول عملیا چاپی چاپی او داغونه پہ ولاړ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی غریر لوی جذبہ وا هغه خدا میدان نه لاړ ویده خدای ته نشم کرتے لا چرې یو ګټ کې کیناست وی نبی علیہ السلام دا د سکه اوس دا یو حالت دی او دا ټول مسلمانان نه درخواست او فریاد کی چې ما بچ کے او تای بیا مور کے کافر ولا خو لا ویده خدای خبره ته نشم کرتے بس خو چې نبی علیہ السلام سکه نو کین اګه خو یو جذبہ و دینی لیکن خدای پاک هغه کارونه کوي چې کوم کار کې رب العالمین یو حکمت او خیر پکې نبی علیہ السلام هغه ته تسلی ورکړه او ټول صحابه جلل دی وخت دغه مسلمان په مسلمان خامخا ځل خوږي ټول صحابه کرامو جلل کړه خدای رسول ولې واپس ورکې وې دا الله حکم دا رب العالمین فیصله او هغه فریاد کوي تاسو سره زما ځای نشته به یو مسلمان دې دومره کافر مسلمانانو سره نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم خدا صحابي واپس ورکړه چې واپس یې ورکړه دې په بوته صلح وشوه دستخط په نبی علیه السلام وکړه او کافرانو هم په دستخط وکړه راغې پیغمبر علیه السلام مدینې منورې ته واپس راځي چې په لاره راته نو نبی علیه السلام حضرت عمر فاروق رضی الله عنه پسې سوال یې اورې وی عمر ته آواز عمر وی ما په دې زړه کې دا تېرېدله چې ما خو د پیغمبر علیه السلام په مخ کې ډېرې سپغې خبرې وکړې او زما په حق کې به خامخا د قرآن شریف وحی به نازلېږي خو خدای خبر چې خدای به زما متعلق څه فیصله کوي خو که بده وی چې اواز راته شو چې عمر ته اواز کړې ما وی چې دقه دې زما په حق کې وحی نازله شو الله دې پکې خیر واچوي وی چې رالم نبی علیه السلام ما ته وی چې عمره خدای پاک په ما له یو څو آیتونه راولېږل د سورة فتح دا لومړي آیتونه انا فتحنا لک فتحا مبینا ای د خدای رسوله مونږ تا له ډېره لویه کامیابي درکړه د حدیبیې دې صلحې ته او دې شرطونه ته خدای پاک فتح مبین وی ښکاره او لویه کامیابي او یقینا دومره لویه کامیابي خدای مسلمان له ورکړه په ظاهر کې مسلمان تاوانو په حقیقت کې ولا خدای ډېره لویه کامیابي ورکړه هغه کامیابي څه وه دا سنچې هجریه تقریبا ختمه ده دې وخته پورې د مسلمان تعداد
دا یو سوار لسوری تقریبا سده پاس او دی پس دو کال پس پا اتم حجره که پیغمبر علیہ السلام زیو مکہ مکرمہ فتح کئی مکہ مکرمہ چکل فتح کئی دا مسلمان تعداد تقریبا لس در کسان لخکر مکہ مکرمہ تروان دا دمر مسلمانان خدای زیاد کل او بیا پا لسم حجره که چی پیغمبر علیہ السلام حجۃ الوداع لذی اخیری حج نبی علیہ السلام دا مسلمان تعداد یو لاک و سریرش تو ضرور ترزیدی دا صلح برکت صلح وشوا مسلمانان بدل کافر لکت